د وینډوز د درسونو په جریان کې نن موږ 14 درس وایو سپین پروګرام کې فرام سکینر او کیمرا. ان شاء الله دا هم پریکټیکل تاسو ته ښیو. هغه ملګري چې په لومړي ځل زموږ ویډیو ګوري ترې هیله کوو چې چینل سبسکرایب کړي او ویډیو لایک کړي ترڅو آینده نورې ویډیوګانې چې باید هغه محصلین یا شاګردان ته چې ضروري وي ویې ګوري او ورته لاسرسی ولري. فرام سکینر دلته موږ سره سکینر یا کامرا موجوده نه ده. که سکینر یا کامرا تاسو سره موجوده وي ډایرکټ له هغې نه تاسو هلته کاغذ یا کارت یا هر شی چې غواړئ هلته یې کیږدئ. په سکینر کې دلته راشئ دا بټن باندې کلیک کړئ ډایرکټ درته راځي، خو دا فوټوشاپ او ایم ایس ورډ کې بیا ډېر عادي کیږي. سینډ ان ایمیل، ایمیل کې سینډ کوئ. دا سیټ از بیکګراوند په ډیسکټاپ باندې دا سیټ کوئ. چېرته دا سیټ کول غواړئ راشئ ډایرکټ دا سیټ شو. موږ نه غواړو بیا وروسته دا بیا بیرته بدلوو. پراپرټیز د دې باره کې انچ، سانتي میټر او پکسلز، وایډ او هایټ، دا د سطحې بر او لوړوالی، ډیفالټ څومره ده ډیفالټ هغومره ده. کلر ده که بلیک اینډ وایټ ده، صحیح ده کلر ده ځکه دا څو رنګونه. ریزولوشن وګوره، کم از کم اوس ریزولوشن 300 ډي پی آی ډاټ پر انچ ده. دا 96 ډاټ پر انچ، هر انچ کې 96 نقطې دي، یعنی ډېر کم هغه ده. سایز آن ډیسک 155 کې بي ده، کیلو بایټ. لاست سیو اخري په کوم وخت کې سیو شوی ده؟ په دغه 5 نه 33 تېرې دي، 5 نه 35 یا 2 دقیقې مخکې. اوکې که سایز یې بېرته نارمل کړي. زه راځم ورته کنټرول ان دا نه سیو کوم، راځم کنټرول او ته اوپن کوم یې بیت میپ. پیسټ او کاپي دا معمول له سلیکشن نه بعد کېږي. دا دواړه هایډ دي. کله چې ته راسې زه غواړم دوهمره ځای د دې بیانات کاپي کول غواړم، کاپي که او بیا بېرته راشه دلته پیسټ. دا به پیسټ شو، صحیح ده. او که دا سلیکټ کې دوهمره ځای او کټ یې کې او بیا راځي دلته یې پیسټ کې بېرته به دا راوړي پرمجي کوئ سیټ یې کوئ. دا ډېر احتیاط غواړي چې بېرته خپل ځای ته برابر کړي. او یا راځو پیسټ فرام، دغه نه څومره ځای سلیکټ کول غواړي دوهمره کاپي که او دلته بیا پیسټ کړه. کراپ همدومره څومره چې سلیکشن کړی هغومره درته کراپ کوي، صحیح ده. زه دوهمره سلیکشن کوم ورته کراپ همدومره ماته پرېږده، یا دوهمره ځای کراپ که همدومره ماته کراپ کوي، یا هر څومره چې تاسو غواړئ. سایز، د دې سایز څه شی ده؟ پرسنټیج. اوس دا پرسنټیج ده، که پکسل وي په پکسل کې هر یو کې چې تاسو ډېر بلد دي په همغه کې کار کوئ. زه پرسنټیج کې کار کوم. زه وایم چې بر یې چې دغه شکل باندې یا صفحه په دغسې شکل باندې ماته 80% کمه کړه. ورټیکلي ګوره اټومیټیک ورسره حل کېږي. مینټین اسپیکټ ریشو، که دا لرې کې زه دلته دا نوي کوم، دا بل ورسره نه کمیږي. چېرته دا سیټ وي بیا ګوره دواړه 80 دي، که دا زه نوي کړم بل به اتومات ورسره نوي کېږي. دومره کم شو. چېرته ریسایز کې بیا چېرته زیاتوي، ما 10% کم کړی و، زه باید بس 110 کړم. بېرته به همغومره سایز غټ شي. که غواړئ چې یو طرف یې کم کړي یعنې وایټ یې کموي 80% دومره راکم شو. او دلته چې دا لږ دغه یو سایز باندې یو کونج باندې پکچر داسې لکه دغه شیپ ته وګورئ یا دغه شکل ته وګورئ، زه ورته هم 100% یې داسې کوږ کړه. بېرته راځمه منفي نه شو کارولی، معمول مثبت باید وکاروو. که چېرته منفي وکاروو ان اکسپټیبل کرکټر درته وایي. نو زه راځم ورټیکلي لږ داسې 10% داسې کوږ که ورټیکلي. دا ده کنټرول زیډ او کنټرول زیډ بېرته عادي حالت ته راغی. ډیلیټ کومه
روټیټ کړئ 90% روټیټ کړئ اگزیټ او دغه دوه اپشن موږ نه پاتې شول دا به لږ وروسته ووایو کنټرول زیډ بیرته عادي حالت ته راولمه دا بیرغ به لرې کړو ځکه بیرغ کې دغسې کارونه کول ښه نه دي زموږ د هېواد بیرغ ده زه یو بل شیپ جوړومه راځم دغلته کلر ته ریکټینګل جوړوم او دا رنګ راخلم اوس راځم روټیټ دا داسې تاو کړه بیرته کنټرول زیډ بیرته عادي حالت ته راولمه روټیټ لیفټ دلته درته ویلي دې خوا باندې تاووي دا بلې خوا ته تاو کړه راځو 180 درجې ته یعنې زه به دلته یو څه تغییر نور هم راوړم چې بیا به موږ ته معلوم وي داسې لږ دغه ځای مختلف رنګونه به وکاروو چې موږ ته معلوم شي چې دا کومې خواته روټیټ کېږي او روټیشن به موږ ته همالته معلومیږي خو بیا هم چې نتیجه کې څه مشکل رانشي اوس بیا پین اخلو زم 180 درجې دا لاندې و پاس و لاندې راغی دا لاندې و پاس زه کنټرول زیډ کوم بیرته عادي حالت ته راولم پروګرام فلپ ورټیکل داسې تغییر یې ورکړ یعنې وایډ او بیا یې فلپ ورټیکل بیرته عادي حالت ته راولي هریزنټلي تصویر دغه ځای کې و د هغه ځای کې و داسې ورته وکړو اوس دلته ته رنګ ورته ورکولی شي رنګ ورته کوم دغه کې پیسټ کړئ دا رنګ اخلي هر رنګ چې تاسو اول دلته رنګ انتخاب کړئ په دې باندې کلیک کوه هماغه رنګ به اخلي ای د څه شي دپاره ده دلته لیکل کوئ خان رنګ یې ډېر تیز ده زه تور کلر رنګ ورته ورکوم سایز کې ورته ورکوی یم بولډ یې کړه 28 خانه وړه ده دا به لږ خانه غټه کړو چې خان ښکاره شي بولډ لرې کړه ایټالیک لږ داسې کوږ انډرلاین لاندې خط ورته تېروي منځ باندې خط تېروي که چېرته فنټس ورته چینج کوئ هر یو چې موږ غواړو هغه ورته بدلولی شو دا بل فنټس او که دا نه غواړئ دا د بل هر یو چې تاسو خوښ که چېرته د دې لاندې بیکګراونډ را نه دی خو که چېرته زه ټکس بیا لیکمه زه ورته وایم دا هلته بیا زه ټکس لیکمه وایم چې بیکګراونډ دې سپین وي هماغه مخکې فارمېټ چې موږ کوم جوړ کړی ده هماغه فارمېټ به اخلي که دا تاسو کموئ د ټکس په اندازه یا هر څومره جوړوئ هغه هم تاسو جوړولی شئ دا کلر په دې کلیک کوئ یو بل کلر ورکوئ هر یو کلر چې تاسو خوښ دا او ایډیټ کلرز دلته که کوم رنګ تاسو نوی جوړول غواړئ یا تاسو کوم خاص رنګ د کوم کمپنۍ لپاره کار کوئ دلته راشئ رنګ add to custom color دلته راځئ بیا دلته بل اډ کړئ add to custom color دا که چېرته کاروئ دغه دلته راغی کوم یو چې آخرنی وي هغه تاسو انتخابولی شئ یا بل رنګ